مړه ور ډزیږي تو پښتانه بار ته زمړ پار ورا سره غلي دي دستا سره پرسنل نه کتا سوې مرګن و خای ته نو خدا دې یوټیوب هغه سیس دې دا دې یوټیوب هغه سیس نو خراسه تا کوټه هغه سیس دې وړي کا نه دا ست وکا بیا به زی زه دا ست کوم نشه نشه د مشرانو نو مخکې کې کوم روری چی می رازه چسکی ها زازا روری خوشاله دادا ما دې ګنی د یوټیوب باندې غاډ راوړې سي دا دې خوشاله ها لا مرګ دې دې دا شو تکاتو ولا تر صبر کوه ای مړ د خود نغ د صبر د کنډیشنر غارخ لای دا شو ته یو پس پرې دې مړ څو وای مم راغست کنه دې دا بوتا وړو خاتم ګورای زری ګور څنګه ته صبر وکړه سړیا مړ خور یو کیسام له وچ د زمادي زمادي کومه له پلک څخه ته خوله خوله ته خو څلور ورته دي ډیر خوشاله دي ها صبر کړه صبر وکړه مرګری وله بانګ مرګرو دا به څه کولاو دا به څه کولاو په دې ورو خون کرور کوم نه مانه خون تاسو کړی دی کنه د ځان مخ کې مخ کې دی نه مشر خو تاسو د دقیق وای ښکاری په شریکه به زه کولاو په شریکه کولاو او په شریکه کولاو کنه په دې شک شر راځي نور حواله کټه بسم الله کو بسم الله کټر حواله بسم الله الرحمن الرحیم صبر وکړه یو ته کولاو کا لاس تیم سوي ځای نه ورځي راکا مرگیلی راکا تبا دو کولاو ورگا وش ورگا دادا ایو لیو کارتن پیوانو ایسا بل کولا سی رکیگی نادا ودا کاغا سیست سشو اسسته څه شو ته نه دی لیک صبر دی خو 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 نه دی څه صبر کوه مړه راخ لی تی یو وای خلته پقلاره پقلاره سړیا اوس په دې چلته ټوټار کا و شي انا دا خو په شناختی کارت ور سره مې لکا دا شناختی کارت نه دی مړه شو را غست نه دی ته به ګولې پکې راوړې ته به ګولې کړې دا ته به ګولې دی پرېنه چې ته به نه دی لکه یې پرېنه دی ته دې دغه کده دې کمی څوکا غا ته کې دل تلاندې ماشاءالله دا دې هینته به ستاسو منګزو مړه یې خبرې دې مشرانو پاپوګانو راته وینا کړی چې دا شیرا شي موږ به تولو تولو سر راکی ها ولې ما ځان له وعده نه کړه په دې ستاسو له وعده کا ما لیوانه جمال استاد سوشل استاد ولې دا زه بس کوم نو ولې دا خو زمال لرست د ملیونې وارد بس یې مال راغله ده واه دال ها او کنه دا نه دار غره دي دا ګورنه ملک نو مال نو دا خو د دې بچی دی مړ یې ها ولې څه څه دوار دښو د مېسه څه شو ما ته مال نه ویلکا تا دا سره راو شو کو ته په دې شیشن کوي نه زه په دې سره کوم چې نن چرګ اخلم مارګرو میلیون ایوارډ راغې تاسو له ټولو ډېر شکریا ادا کوم زموږ چې الډي میلیون سبسکرایبرز پوره شو نو موږ یو پوسټ شیر کړی وو خو په هر حال مې چې تاسو ته دا ایوارډ وخایو دا یوازې زموږ ایوارډ نه دی دا دا میلیون سبسکرایبرز چې دي دا د اغه ایوارډ دی دا د ټولو پښتونخوا ایوارډ دی د ټولو پښتونوی ایوارډ دی زموږ څومره ویورز دي دا د اغه ایوارډ دی او په اخیره کې یو ځل بیا شکریا ادا کوم ټیک تاهاه